او بل ایوا مشوره دا د ورونو چې کوم خلک دی شوز ولا کوروبار کوي، آیا کله کپڑے وی کدی شوز وی دا سه بل څه شي وی چې کله د سوړه سیزن راشي نو ډیر مال په دې ماروي چته وو کیش اون ډیلیوري به په پورا پاکستان کې چې کوم قاسم غوري ان شاء الله وتا چې کوم شای مو تاسو له وخت همدا شای به ملويږي او همدا ډیزاین به وي، هیڅ قسم دوکاب پکې نه وي. بشګما کې چې دا دوې کوالټي مور وړي دي، دا 11 سے 5 سائز دا اور دا چې دا 3 سے 10 تا، نو اې دی هول سیل ریټ چې کوم دا دا بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ایمان مختاب افریدای دا یو ذلیبیا تاسو سره په درنه خدمات کې حاضر یم، یو نوی ایډیا سره، یو نوی سوچ سره، یو نوی فکر سره. امید لرم چې ټول دوستان به خروج جوړ او د اعلانم ورو غړم ملګریو. څنګه چې تاسو له مخکې ویلو چې ګرمه ولا سیزن په اند کې دو باندې دا او سړه ولا سیزن سټپ بای سټپ سره مول راوړو، نو وختلو می چې کوم مال مینن راوړه، کوم ورایټه مینن راوړلې، مردانا کې مین راوړې، بچګانا کې مین راوړلې، وختلو می چې زه تاسو سره هغه موبایل سکرین باندې شیر کوم. دا تاسو کتلایم شو تیرې جمعرات باندې چې دا زلوړ و، نو دا مال می راوړل دا د کې خې کوالټی مشته دي، مطلب چې کوم کوالټی خاوي نو یې ولا پیسې مخوي. دا بچګانا کې چې دا دوه کوالټی مور وړي دي، دا 11 سے 5 سایز دا اور دا چې دا 3 سے 10 تا، نو اې دی هول سیل ریټ چې کوم دا 850 روپے د خپل خرید دا هول سیل. تاسو فینیشینګ هم کتلای شو، بلکل زبردست ورایټی دا ایڈیڈاس کمپنی والا دا او دا چې کوم دا دیلام تاسو کتلای شو. نو دا بچګانا مې تیری جمعې باندې مول راوړو، سټپ بای سټپ په دې راوړو چې یا کمپلیټ سوړه شته نه دا، نو کمپلیټ سوړه چې کله شروع شي بیا ورایټی چې دی مو مخیزه بیا روي چاتی کو 3-4 لک روپو. اوس مې چې کومه نن مې چې کومه ورایټی راوړله دا رویالټی والا چې کومه کمپنی دا برانډ دا مردانا کې دا مې راوړله، نو تاسو کتلای شو اې دی چې کوم فینیشینګ شوای دا غیلم کتلای شو ډیر زبردست دا پوسه چې کومه چمړه دا دا لیدر والا دا خو پوسه نه په پلاستیک والا کوټینګ شوای دا چې کوم د چرمن باندې پوسه چې کوم تاسو دا غا ګورو شیپ ګورو دې باندې پلاستیک کوټینګ شوای او دا ربر سول کې دا ربر سول کې، نو دې ربر سول والا دا فائدہ وی چې دې والا گرپ ډیر مضبوط وی او د چکم د سول والا اغا د کوالټی دا هغه کې څه شکایت نه راځي. نو ایوا مې دا کوالټی راوړله، بل چکم مردانا کې مې راوړې دا اغا تاسو له وخیم ډیر زبردست ډیزاین دا ما ډیر پسند شو. اکثر تاسو به دا ټي وی کې یوټیوب کې چکم مطلب دا امیر ترین خلک تي، نو دا خلک ډیر په شوق باندې اچي خو دا ډیزاین ډیر زبردست دا فینیشینګ لاین تاسو کتلای شو. نو دا تاسو یو می دا ډیزاین راوړه او چې کوم دې کې یو بل کوټی دا عوام سیم دا خو کلر می پکې یو بدل کړ، نو یو دا کلر دا سوري یو دې کې دا بلیک کلر می راوړه، نو یو وایټ اور بلیک تا یو فل بلیک می راوړه. ویل چې څوک وایټ والا خوښمن وی څوک پورا بلیک کوړي، نو دا تاسو کتلای شو د فینیشینګ لا وګورو زبردست فینیشینګ کړای دا اور صفای سره بالکل صفای سره چې کوم شعر اولې وي هغه کسٹمر بیا پسند کوي مم، نو پسند کوي په دې چیرې هغه کې یو خدا دا چې صفای ولا ډیر هغه وي، مطلب دا چې صفای پکې ډیر ور کړی وي او بل دا چې هغه چې کله خپې کې واچولې شي ډیر بعد نه لګي ډیر زبردست فیکس پکې راغلی وي. نو دا نور چې کومې لوکل کوالټی دي دا بچګانا ولا دي، نو نور ریباک ولا مو بچګانا کې راوړي، خو فی الحال مین دا درې کوالټی مو چې دا مردانا کې راوړلې وختلو مې چې زه تاسو سره شیر کوم. او بل ایوا مشوره دا دا ورونو چې کوم خلک دی شوز ولا کوروبار کوي، آیا کدي کپڑے وی کدي شوز وی کدا سه بل څه شي وی چې کله د سوړه سیزن راشي نو ډیر مال په دې ماروي چته وو. ویل چې د سوړه ولا سیزن چې دا کام وی او چې کله سوړه ولا سیزن کام وی بیا مطلب دا دا څوک دوره مانګن نه کوي هولسیل لا چلوړ شم تقریبا په ډیر احتیاط سره غو کوالټی وروړي 4 کوالټی وی او 5 کوالټی وی او 6 کوالټی وی هغه سره دا پرتی وی چې وتوی چې نورې کوالټی رو توخه غوي چې سوړه ولا سیزن کام وی
ومونه غوړو چې را سوړه والا سیزن کې مو ډېرې پیسې بند کو. نو کلام چې سوړه والا سیزن راشي کله مال راوړو سټیپ بای سټیپ راوړو چې سره وځي نور راوړو چې سره وځي بیا نور راوړو. نو کومه خلک هم چې دا کوم ډیزاینونه مې وخلو که تاسو لپاره د موبایل سکرین باندې پسند روغړی وي څوک مطلب دا آنلاین غوړي مو سره دی کې هر قسم سایز شته ده نو تاسو غوښتلای شو. نو انشاءالله تعالی د واتساپ نمبر زه تاسو له درکوم هغه به تاسو ما سره په واتساپ باندې کانټیکټ کولای شو. کیش آن ډیلیوري به په پورا پاکستان کې چې کوم قسم غوړي انشاءالله وته چې کوم شی مو تاسو له وخل همدا شی به میلاویږي او همدا ډیزاین به وي هیڅ قسم دوکا به پکې نه وي. نور به هم انشاءالله دغه شان خوسته خوسته ویډیوګانې راوړم چې په هغې کې یو میسیج وي او مو پښتنو ورونو له پکې یوه پویه وي. پلویا لا مسوارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.